ګورو موږ سره په لائن باندې څوک دي. السلام علیکم ورحمت الله، څوک خبرې کوي، کوم ځای نه؟ هلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، څوک خبرې کوي، کوم ځای نه؟ جی قاری صاحب زنا خبرې کوم مردان نه. جی سب ویل غواړي قاری صاحب، زما چې پرېګننسي وشي نو زما پهله ماشوم چې لسو میاشتې ته ورسي نو اچانک زه خپل سبق ومنم، وظیفې هر څه کوم، لیکن داسې مسله جوړه شي چې څوک وایي دا پیدا چلو شو، دا بله مسله. نو زما ماشوم سهد شي او مازدیګر کې وفات شو او پوره نهه میاشتې ټیک ټاک وي. هغې نه بعد بیا زما ټوین پرېګننسي وشوه، نو هغې کې هم اچانک مسله راشي. ډاکټران وایي چې هېڅ مسله نشته، هېڅ نشته، بس څو وایو چې د الله د طرفه یغ هم په اومه باندې بیا ټوین سمځایي شو. پیدا شي وفات شي خورې داسې وایي؟ پیدا شي وفات شي نه قاري صاحب، پهلنی ماشومه بالکل ټیک ټاک وه، خو چې پیدا شوه نو پنځه شپږ ګڼټې پس وفات شوه. بیا ورپسې زما ټوین پرېګننسي وه، هغه هم په سیون منت کې، هغه هم ماشومان وشو ټیک ټاک وو بالکل، لیکن سیون منت نو هغه هم ان آی سی یو کې، بیا پنځه شپږ ورځې پس هغه هم وفات شي. نو زه هم تاسو ماته داسې وظیفه راکړئ چې راتلونکي پرېګننسي زما سیف وي، داسې مسلې نه، ځکه چې زما ډاکټري هېڅ مسله نشته. خورې تاسو به داسې کار وکړئ چې تاسو کله وجود صفا وي، نو مونځ چې تاسو کله کوئ نو د ماښام د مونځ نه پس صلاة حاجت مونځ شروع کړئ دوه رکعته، یو دا وظیفه. او دې سره سره تاسو سورې مریم شریف او دې سره سورې فاتحه دا به ځان ته په اوبو باندې 41 مرتبه دم کې او هغه بس کې چې کله به ختمیږي دوباره بیا ځان ته چې دا دموي او غس کې، او دې سره سره د دې تلاوت په روزانه کوي. سورې مریم او سورې فاتحه دا به روزانه چې دی یو یو ځل وایي. مریم به 41 پیروایي، 41 ټایم به تاسو سورې فاتحه سورې مریم په اوبو باندې دم کې دا هغه به روزانه سکې یو، او دې سره به تاسو دغه تلاوت هم کوي. سورې مریم به روزانه تلاوت کوي. خجي صحیح دی. او کلی جی مخامز نه پس صلات حاجت درکه ته منسخه جی صحیح دی. البته کو سور مریم تاسو لیکل شی په تعویز شکل کې، یا که تاسو دغه پرنٹ لګول شی هم نو هغه تعویز شکل کې جوړ کې خود نوم نبره هغه غاړه کې اچول شی، چمړه و غیره کې بن کې، چې هر رنګ چمړه وي هغه کې بن کې کور کې، او بیا تاسو هغه غاړه کې هم اچول شی تبرک ته پاره. او دې سره سره تلاوت په لازمي د سور مریم شریف کوي، او چې څنګه مې ته په بو باندې دم طریقه خو له دغه مو کې نو ان شاء الله تعالی الله کریم چې دی هغه اولاد ورکول والا دی، نو الله کریم به دغه حفاظت والا هم ذات دی ان شاء الله، حفاظت به الله کوي او درکوي به ان شاء الله. الله ډیره ډیره مننه کوو ستاسو د کال کولو.